بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ناظرینو کتونکو او زما خوږو مینوالو نمروز خان یوسفزی یو بیرتا بیا تاسو ته په لټون پروگرام په نوې قسط کې په نوې ټوک کې حاضر ده څنګه چې تاسو ته پته ده چې مونږه دا کوشش چې سمرا زمونږه دلته کې ملمانی چې مونږه اغه راوغړو د چرته نومې کدا غیر سره تعلق او اغه دلته راشي تاسو په مخ کې تاسو سره مخامخ شي دا اغه د کم پروفیشنل لایف یا دا اغه کم پرسنل ایکسپیرینس یا چې دا اغه کم ذاتی تجرباتی دا اغه نه تاسو څه فائدہ واخلی دا اغه نه سوالونه کوي اغه تاسو له دا اغه جوابونه درکې انو زمونږ دا پروگرام چې دا زمونږ د پاره ډیره زیاته د خوشاله خبره ده چې زمونږ یو انتهایی معزز مهمان چې اغه د تعلیم شوبې سره تعلق ساتي پروفیسر جهانگیر خان صاحب اغه موږ سره موجود دی په دې پروگرام کې موږ اغه ته دې پروگرام کې هرکلی وایو او دا اغه ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې موږ له ټایم راکړه چې پروگرام لراشي او خلکو ته مخامخ شي زمونږ چې کم کتون کې دی اغه ته مخامخ شي او بیا څنګه چې تاسو ته پته ده ما سره چې دین خپل کو هوس صدر بچا هم په دې پروگرام کې موجود دی نو ناظرینو د دینه مخ کې چې موږ خپل موضوع طرف ته راشو زمونږ نن کوشش بدای چې موږ کم زمونږ تعلیم می نظام دے پا پاکستان کې او عدل تک چې کم پاغه باندې مونږه خبرې اترې وکړو آل تک هم چې دنو په تعلیم کې یو ډیفرنس موجود دی یو چې بعضی اداري دي اډیر په غټه سطح باندې دي بعضی چې دي هغه ډیر په کته سطح باندې دي بعضی چې دي ګورنمنت سکولونه دي بعضی پرایویټ اداري دي دا هغه باره کې به مونږه پروفیسر سره خبرې اترې کو او دا هغه نه علاوه به مونږه بیا دا کوشش کوو چې تر مونږ له وخت اجازه ترکه نو مونږه به د دې سیس چې دنو تقابل یو مسابقه به هم کوو یو مقابله به هم کوو یو کمپیریزن به کوو چې آیا کم تعلیمي نظام دلته کې دی او کم نه تعلیمي نظام هلته په پاکستان کې دی نو د دواړو په منځ کې څه تفاوت دی څه تفرقه ده او دا څنګه لرکېدی شي او نو دا ټولو خبرو طرف ته به مونږ راځو خو د دې نه مخکې چې مونږ د خپل پروګرام آغاز وکړو زه باچا صاحب ته هم چې هغوی سره د تېر هفتې په باره کې څه نوي خبرونه دي نو د هغې باره کې خبرې اترې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه نمز خان صاحب او میلمه خو زمونږ راغلی زیات ټایم به نن هغې له ورکوو اجوکیشن اورې صرف خبرې کېږي خو لومړی خبره دا ده خو زمونږ پروګرام خو په هفته کې یو ځل وي زمونږ بعضې خبرې لږ غوندې کې جوړ شوي خو زمونږ د هفته وار خبرې نو لومړی خو دا چې زمونږ وزیر اعظم صاحب دغه جوړ شوی دی منتخب شوی دی انټرا پارټي الیکشن کې صدر شوی دی نو مسلم لیگ نواز صدر شوی دی او دا به انشاءالله تعالی زما د غاړې او زموږ د چینل د غاړې مبارکي د قبول شي او دویمه خبردار چې هغوی به اوس هم صدر دي او بیا هم صدر دي دوی زامن او لوڼه به هم انشاءالله چې فیوچر کې به دا مطلب د پارټۍ مشران وي او دې سره سره د یو پروګرام برس کړی او په ریمیر خان کې چې پروګرام کړی د هیلت حوالې سره نو هغوی پکې لغونتې ابدیده شي نو زه خو ناشریف صاحب ته او مسلم لیگ کان خپل ملګرو خو ته دا وینا کوم خاص کر چې تاسو جړه خو مونږ له پکار دی چې مونږ سره نشو کولی تاسو مطلب دا چې تاسو څنګه اوس دا ټین دی چې هسپتالونه هم جوړ کړي او روډونه هم جوړ کړي او موټر وے څنګه چې څنګه جوړیږي تاسو هغې له نور نور طریقې ورکوي هغه هسپتالونه خو تاسو جوړوي مونږ دپاره خو لکه مطلب دی خپل علاج پکې نه کوي نو ستاسو علاج دلته کېږي دویمه خبر ډیټیل کې بزګر وي چې زمونږ پروفیسر صاحب ناستې په ایجوکیشن اور سره خبرې کوي دویمه خبر ده چې اوس ریسنټلی د جمعه اسلامي اجتماع شو په نوخار کې او د خوشحالۍ خبره دا ده چې د افغانستان یو وقف دوم راغلی و چې د هغې د ګلبدین حکمتیار صاحب یو نماینده مولوی فرید صاحب چې د هغې ترجمان هغوی راغلی سره د پنځه لس کسان هغوی راغلي وو او هغوی د پاکستان حکومت شکریا ادا کړی دی سره سره او د کے پی کے ګورنمنټ شکریا ادا کړی چې سرویخ کال هغوی وي په خپل خپله دا وایي چې مونږ ډېر به عزت دلته کې وخت تیر کړی دی او مونږ مطلب دا چې غواړو چې پاکستان سره زمونږ ډېر ښه ریلیشن وي او مونږ دا سره هم غواړو پاکستان ګورنمنټ ته او کے پی کے ګورنمنټ ته مونږ د چینل ته هم دا هغوی خپل هم دا ویلي چې د دې څنګه به عزت طریقې سره راغلي د دې به عزت طریقې سره د دې واپسي وشي نو دا یو ښه اقدام دی په دې باندې او دویم حوالی سره هغوی دویم دام بری چې ګورنمنټ کې ګلبدین صاحب کله راغلی دی نو زمونږ دا توقع ده چې پاکستان سره زمونږ تعلقات به نور هم ښه شي باقي سره حق صاحب هم یو پیغام ورکړی دی ټول خپل خاص کر کے پی کے دغه ته او پاکستان ته چې هغوی مونږ ګورنمنټ کې راشو نو انشاءالله چې یو خو مونږ به خواتین دپاره اسپیشلی سره ضلع کې یونیورسټي جوړو د خواتین ته مطلب بلا سود قرضې ملاویږي بلا سود قرضې ملاویږي او 70 سال ټول هغه خبره چې کومه کړې ده چې د مونږ ټوله پټه والا او دا ټول
خلق پاغي باندې چ پاتې کیږي وای چې کم زنانه او تا په وراثت کې چاورنه کې چاورنه د جلد بزي او 70 سال نه بار چې کم د غدي مطلب زنانه دی غي تبه اعلان سر کیږي دا غي مطلب نوري خبري خون پي کې د جاتي نیب حواله سره یو خصوصي خبره کوي چې نیب ته دا واړه واړه بچان ښکاری خواتین نه نه کوي نیب ته دا پته ټول لغټه خبره بچا سره کوم ګورو د لکونو اجتماع او زنانه ماشومان دا چا پکې خپل خپل لغه او ماشاءالله 50000 زنانه دغه اجتماع ته راغلي وي او څه تقریبا 15 لک خلک وته سړی راغلي او دومره منظم انداز کې چې نه چرته چا یو غمله ماته کړي دا نه چرته څه شور شرابه شوي دا نه چا چې نه چا زنانه ته په برکت دي نو دا لکه مونږه د مبارکباد مستحق دي او زما په خیال چې زما نور هم کمی پټای دي هغه لوم د دې په نقشه قدم باندې تل پکار دي د دې تجرباتونه ولا فائدہ غستل پکار دي د دې علاوه چې تاسو څنګه د مسلمان نواز دنه چې کوم د پارٹی الیکشن تاسو ته پته ده چې زمونږ په پاټو کې مونږ دا غوړو چې په ملکي جمهوریت او زمو حکمرانی دی پاغه په بنیاد قائم هي خو چې کله پاټای کې راشي نو هغه مونږ وګورو هغه د نواز شریف ته د چاډې خپل تبصره په کړي و چې نواز شریف چې د یو په دې الیکشن کې د صدارت د پاره د مرنه نواز پلارو مولاړو د شهاب شریف رو مولاړو د امزا شهباز ترو مولاړو او په اخر کې چې ده انو بیا د ټولو چې کوم رشتہ دارو نو هغه صدر شو نو مطلب لکه کوم سره یو دوکا ده دا چې کومګه د پی ټی آی طرف ته مر شو نو هغه چې جسټس ودی دین لکه کم هغه یو مخلص انسان او هغه چې کم تجاویز دی لور کړو که په هغه عمل شو د پی ټی آی تنظیم به نور مضبوط شو نو هغه چې نو هغه طرف تر نه له که دغه ګورو خو شای پارٹی دا که خو چې بټو که په ملک ټول تباشه خو بټو به تر اخره پورې زند نو ټول لکه شپږ ان پی ته ګورو ایون کمر زبی پټو کې مونږ لکه جی یو آی ته ګورو ټول پراپرټای دی پټای نه دی نو د جمع اسلامي د دې اقدام خو پر حال کې مستحکم اقدام دی مونږ دې ته مبارکي ورکو چې لکه کم اس کم د دې په پټای کې دن یو جمهوریت ته او یو وجه سړې چې دین هم دا غي د امارت د پاره چې خپل د هور کې انیویز په دې سره به مونږه خبره ترې خو په بل پروګرام کې چتکو خو نن سم مونږه چې کوم پروګرام دی هغه مین لیسنګ چې تاسو ته مو وي زمونږه د دین چې کوم ابتدا ده هغه د اقرا نه شوی ده چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم نو د قلم په ذریعہ چې کوم از دکړه الله تعالی مونږ ته راکړی دا مونږ د پاره ډیره زیاته د خوشاله خبره ده چې د دغه فیلډ نه مونږ ته نن چې د پروفیسر جهانگیر صاحب موجود دی او مونږ د علم او د تعلیم حواله سره خبرې اترې کوو نو پروفیسر صاحب زستا سو پر بیا ډیره شکریا ده کوم ته ټول نو مخکې پروفیسر صاحب چې د دې په علم زبا سره دوه وم نور تعارف خو دې په خپل کوي خو دې په ایڈوارډز کالج چې د پاکستان یو جانا پہچانه اداره ده په هغه کې ول اسکاله د دې د تدریس تجربه ده ول اسکاله الټ ټیچینګ کړه دې د ایم انګلیش کړه دې او دا غینه بعد چې دې بیا دې ایم فل په ایجوکیشن کې کړه دې نو الحمدلله په ایجوکیشن باندې د دې ډیر زیات هولډ دې د دلته نوم دې ماستر ډیګری په یو کې هم کړه دا نو د دې تقریبا ټوټل چې مونږه جمع کو 15 کاله تجربه د تدریس سره چې دې نو هغه پکې د دې په دا شابان دي نو مونږه با پروفیسر صاحب د معمولی وته با غیت په دعوت ورکو چې خپل تعارف وکي دا غینه پس په بیا زمونږه چې کم کراس کوېشنې یا که څنګه زمونږه رونه دا پروګرام ګوري زمونږ خند دا پروګرام ګوري کای غواړي چې په دې پروګرام کې پارټیسیپیشن وکي نو هغه ته به نمبر پر راضي په مخه ته د خپل اولاد والی سره کسو پروفیسر صاحب نه چې په دې ملک کې څوک یې سونه کې نو دا ټول سيزونه په لاين به تاسو ته کولای نو پروفیسر صاحب تاسو اول خپل لګ مونته تعارف او بیا به ان شاء الله موضوع طرف ته راشو نمرز خان صاحب ډیره مهرباني ډیره شکریا زو خپل ستاسو د صفدر خان د اسلامي چینل په حواله سره د دې پروګرام لټون ته تاسو ز انوایټ کوم تاسو ډیره مننه تاسو ماته ټایم راکو او بلکې تاسو ته پته لګیدلی چې دا پروګرام څومره پاپولر شوی دی ډیره لږه موده کې او خاص کر ټول خلک ته نه استفاده علی خو پښتانه خلکو ته ډیره زیاته فایده لګیا دی رسی کی وجه دا ده چې دا په پښتو کې دی هر یو سړی او هر یو ماشوم هر یو چې کوم مشر او کشر دی ټول پویږي په دې پروګرام صحیح خبره ده جی بالکل نو تاسو ډیره شکریا چې تاسو دلته کې راوخت پروګرام ته زبا کوشش کوم چې هر یو کوېشن هر یو سوالی زبا د هغه په مستاس په مشورې سره هغه جواب درکو جی جی بالکل او کنینو بیا تاسو نو په مشوره اخلو خیر نه جمعنګ ما کوشش چې موږ تاسو نه په لګ وخت کې ډیر زده کړو ان شاء الله زما څنګه چې تاسو ویلې زما تعلق د پیښور سره دی جی جی ایڈوارډز کالج پېښور چې په 1900s کې جوړ شوی جی جی او د دې بنیا چې د مشن چرچ سوسایټي خو جی جی دا یو مشنری کالج دی جی
په دې موجوده وخت کې هم د دې فیس چې دی په 1500 روپۍ دی چې تاسو وګورئ نو د نورو کالجونو په مقابله کې ډېر لږ ډېر زیات لګېږي خو دې یو زبردست یو کردار ادا کړی دی بل خبردار نمرس خان صاحب د دې کالج پرنسپل همیشه د یونایټیډ کینګډم دی موجوده پرنسپل چې دی د ډاکټر ډیوډ ګوزلین چې دی د یونیورسټي آف کیمبرج چې دی زموږ پرنسپل دی دا دغې پرنسپل دی زبردست او خو د آرمی څومره آفیسرز دی ډاکټرز دی یا سټیټسمین دی ټول ایډوډز کالج دی 70% په 100 کې 70% کیبینټ په کے پی کے کې انکلوډینګ د گورنر او چې کوم چیف منسٹر دی یا څومره منسٹر دی دا ټول د ایډوډز کالج پیداوار دی ها جی نو دلته چې کزا هسپتال ته لاړ شم یا چې د پاکستان آی کمیشن ته لاړ شم جی نو د ایډوډز کالج سټوډنټانو سره دغلته کې ملاوي ماشا الله نو کنټریبیوشن د دې ایډوډز کالج ډیر زیات جی جی په هر اداره کې زبردست دی ها جی نو تاسو لکه ایډوډز کالج کې تاسو تقریبا ولس کاله الته کې وخت تیر کو او دالته نه بعد بیا یو کې ته موف شوي خو تاسو چې چې یو کې ته کله راغلی نو تاسو بیا زیات تر خلک خدای چې هغه بیا خپل یا چې کوم فیلډ د هغه هغه بدل کی یو بل سره کاروبار ته لاس واچي یو بل سیس کې جاب شروع کړي نو آیا دا تاسو شوکو او که تاسو ته دا اپورچونیټی ملو شو چې تاسو په دغه فیلډ کې پاتې شوي او دلته هم د تر سو تر 300 سلسله تاسو جاری وساتله جی نمرت خان صاحب زه لکه as a teacher بلکې زه به نور تم دا یو زما درخواست چې کله دل تراشی زیات تر د دې کوششو کې چې مارکیټ ریسرچ تو کې چې هغه په خپل فیلډ کې کم ځای کې دی لکه یو خسته غوندې جواب هغه ته ملاوي دی شي نو لک شانتی پټه تعلیم د یو کې دادی یو پټه تعلیمي چې هغه خالیو کې لکه هغه د کیو ٹی ایس سټیټس وی کوالیفایډ ټیچینګ سټیټس صحیح کاغې داو کې نو د یو کې گورنمنت ورته په سکولونو کې ویلکم کوي په کالجونو کې ورته ویلکم کوي په یونیورسټو کې ورته ویل کوي تاسو دا ویل غواړي چې کم خلک دلته په پاکستان کې یا پارز کې هغه د تدریس درس او تدریس شوبې سره هغه مولوي هغه پکې مولوي سي او هغه دلته راشي نو هغه کله کدا کم کورس تاسو یاد کړئ کیو ٹی ایس سٹیٹس نچاو کی نو هغه ته ډیر په اسانه باندې په د ټیچینګ په شوبا کې جاب ملاوي دی نمبر خان سے هغه رجسٹر شي چې یو ځل رجسٹر شي نو چې کله هغه سی وی خپل اپلوډ کړي نو هغه وتوي چې تاسو سره د کیو ٹی ایس نمبر دی هغه نمبر چې ولي کې هغه هغه ټریس کی نو هغه د هغه سی وی کنسرټ کی زیات خلک دا وي چې زه سی وی کوم خو زما ته جواب نه راکې ما ته جواب راکې نه سره کې دا کیو ٹی ایس سټیټس پدې کې دا نه صحیح صحیح او نو سبا جی ډیر اسانه کا چې نن سبا د دو هفتو کورس د درې هفتو کورس د سلور هفتو کورس کې زبردست زبردست ماشاءالله دا ناظرین تاسو ته څنګه کدی بار کې تاسو کوېسچن کول غواړئ نو پروفیسور صاحب تاسو ته ډیر خپل انفارمیشن چې زما د پاروم ما په دې ملک تقریبا ډیر لس کلو شو زما د پاروم دا یو نیوز دی چې لکه ګوره کیو ٹی ایس یو کورس دی چې هغه تاسو کوي نو که تاسو شاته کوم درس تدریس شوبې سره په پاکستان کې یا په افغانستان کې یا په ارزای کې تاسو چې دلته پاتې شوی نو چې دلته راشي نو تاسو دا کورس شو کې د دوه درې تو کورس ته په خپل سی وی باندې چې کله تاسو لا هغه نمبر واچوي او تاسو خپل سی وی اپلوډ کړئ تاسو نه چې د نو چې کوم مقتدر هلکی دی هغه تاسو نه تاسو کې چې به دا کوئی کیو ٹی ایس نمبر تاسو ده نو دا هغه په ذریعہ تاسو ته ډیر پاسانه د ټیچینګ په شوبه کې جاب ملاوي دی شي نو دا زموږ لپاره یو ډیر خپل خبره ده د دې پروګرام ساتت سره موږ تاسو ته رسول غواړو موږ به د پروفیسور سره یو خبره اوس به موږ راشو تعلیم طرف ته پروفیسور صاحب څنګه تاسو وې چې په پاکستان کې لکه ایډوارډز کالج دی یا موږ وو ایچ ایس ان کالج دی یا اسلامیا کالج دی یا بان هال دی یا لکه داسې نورې کمی ادارې دي دا ټول چې دي آیا په پاکستان کې څنګه چې تاسو وایئ چې لکه 70% یا هر څومره خلک دا چې په آرمی پوسټ باندې دي یا کله کپن اره شوبه کې په غټ پوسټ باندې نو دا دغه کالجونو سره دي د دې مطلب دا دی چې باقي څومره ادارې دي ځکه چې د دې پرسنټیج په ټول ملک کې باید یو د 1% نه اوم کمی ده داسې ادارو نو هغه 1% چې دی 70% دغه خلک پیدا کوي او باقي چې کم دي هغه 99% ادارې چې دي هغه د 30% خلک پیدا کوي نو د دې وجه څه ده او آیا دا تفاوت به تاسو څنګه لر کیږي نمرس خان صاحب لکه 2008 پورې خدا کی صدا سره روانه واخو اوس پکې هایر ایجوکیشن کمیشن چې کوم یو ډیر زبردست کردار ادا کوي لګیا دی جی تقریبا دا ډیفرنس ختم شو جی که یو کس ایډوارډز کالج ته په نمبر باندې راتلو په 800 نمبر باندې جی په ماغه نمبر باندې هغه گورنمنت کالج پېښور ته ځي زبردست وجدار چې اغه د پر ان ٹی ایس ټیسټونه کې خوشو ان ٹی ټیسټونه پکې کې خوشو یو ډېر زبردست معیار زبردست او د روستا درې سلور کال سره ماوکته چې د گورنمنت کالج پېښور
د بی ایس سی ریزلټ د ایڈورس کالج د اسلامیا کالج نه خو بالکل دا ډیر زیات زبردست دا ایف ایس سی کې چې کوم ټاپ 10 سټوډنټان د ګورنمنٹ کالج پشاور سپیر سائز کالج پشاور یا د بڑبیر کالج پشاور ولی چې هر یو زې کې د مارننګ ایوننګ دومره خسته کمبینیشن دی او کمپیریسن او کمپټیشن شروع شو او دا زبر لکه د دې ګورنمنٹ ته ډیر مبارکباد ورکوم چې دا د دې د وجې نه یو ډیر زبردست قسم یو کمپټیشن او ډیر زبر انکرجمنٹ ویلو شو چې اوس کچری څوک د ایڈورس کالج نه پاتې شو یا د اسلامیا کالج نه پاتې شو نو ککر ا گورنمنٹ کالج ته ځین په مکه میرټ په اسلام هغه میډیکل کالج انجینیرینګ ته بزی په مکه ریشو سر دا ریشو چې کم ده اوس ډیره زیاده کم ده سر تاسو یو خبر سره وزه دي سره یو دغه کم اضافه چې مونږ یو رپورت کته چې تقریبا سلور در زره ماشومان چې چا په پرایویټ سکولونو کې سبق وي هغه په لاست ایئر کې پرایویټ سکولونو نه واپس ګورنمنٹ سکولونو ته تللی دي څنګه چې تاسو وي دا یو ډیر غټ اچیومنت بچا سب تاسو پښتو ماجی څنګه چې په پوره دنیا کې یونیورسيټي لګه پاینچ یونیورسيټو کې زموږ د پاکستان نمشته موږ خپل د مضبوط پاکستان او د مضبوط افغانستان فرق کیږي ټول بالکل لګه دې 500 یونیورسيټو کې د پاکستان نمشته او دویم سایت ته تاسو ګورئ چې تاسو لړشي موږ لړشو نو قابل خلک چې دي په دې ملکونو کې ډاکټرانو انجینرانو او داخلي چې دین غم د پاکستان دی ښه کافی تعداد او ډېر ډېر تعداد کې نه دا چې سوجه د خاص کر چې نمبر چې لکه ایون په نوټ ورل لیول لکه یا خور دی دا کم معیار دی چې پاغي معیار باندې مونږ نه پوره کیو او چې چرته مونږ لړ شو زمونږ کوم ډاکټر او انجینیر زموږ په دې ملکونو کې امریکا کینیډا کې نو هغه د پاکستان وی او قابل خلک دی ټیلنټډ خلک دی نو د انټرنیشنل معیار سي جی مهرباني بجا سه اول خو تاسو ته دا لکه یو خبره کوم ماشاءالله زمونږه نست او چکم د نمل یونیورسټیز دی دا ماشاء الله په ډیر های رینکینګ کې راغلی دی او نن سبا چې دین سوګ تعلیمونو کې نو په یونایټیډ سټیټس کې یونایټیډ سټیټس کې او په یو کې کې په استرالیا کې په سکالرشپ باندې نن سبا راوالی او د دې ټول چې د سیرا چې د ایچ ایس سی ته ځي شاري دومره سکالرشپ ثرو یونیورسټي انډیپندنت او په خپل په ایچ ایس سی په ثرو باندې وک چې نن سبا زموږ یونیورسټي ماشاء الله خو دغه کې اوس تاسو خبره سره بالکل زدا اگری کوم چې لکه زمونږ هغه معیار نه دی خو تاسو ته څنګه ما ارزو کو کنه جی چې سو قسم دل ترازی ک اچاری په سکالرشپ باندې راشي یا په خپل پیسې انویسټ کوي جی جی د پډیر طریقې سره دی وګوري چې آیا برټش کونسل سوي ستا کم انټ کم لکه شارټ کټ دی نه وي په انټری ریکوایرمنټ باندې چې هغه دل تراشي نو هغه ک استرالیا دا ک یونایټیډ سټیټس ته یا چې دی یو کې دی او په هغه ریکوایرمنټس باندې دل تراشي نو زما امید ته چې هغه به اچھا وي موال نه خوري ولی یو خو باغی ته بیک اپ ملاویږي د ګورنمنٹ طرف نه یو سٹایفن باور ته ملاویږي د لیوینګ د پاره یو به داغی چې کوم دی یونیورسيټي سکالرشپ یې داغی بوتي تاسو دا ویل غواړي چې لکه ایچ ایس سی په ذریعہ باندې کم سټوډنټس په هر راځي کوشش تو کې چې هغه زیات تر د ایچ ایس سی په تو باندې یا د برټش کونسل یا د برټش کونسل په تو باندې راشي چې بده کې یو زماجی یو دا ذاتی او ریکوست ټول پښتنو د پښتانه ډیر خ خلق ډیر ساده او ډیر انټیلیجنت خلق دي جی دی ته بزدا ریکوست کوم چې دی د همیشه د برټش کونسل اپروډ ایجنټس په ثرو باندې راځي او دا په ویب سټ په برټش کونسل باندې چې یو کلیک وکي په ګوګل کې واچي چې اپروډ ایجنټس اف د برټش کونسل راوشي هغه نه پیسې چارج کوي نه صدقه چارج کوي خلاري وخي او خو یونیورسيټي ته وګوري هغه ستاسو رهنمایي کوي آیا ستاسو د انګلیش بینډ په دې منشته آیا ستاسو پریویس کوالیفیکیشن دومره شته تاسو د ویزې سټنډرډ او د یونیورسيټي سټنډرډ ته دواړو ته برابر کی نو چې کم انویسټمنټ پیرنټس په بچو باندې کوي هغه ضایع لاړ نشي او چې کم خدا نه خواسته صرف د انګلینډ په چکر یا دغه په چکر کې هغه شارټ کټ وي خو هغه دلته بیا هغه ته غټه مسله د جاب په بل خبره دا چې څومره کوالیفایډ خلک چې بچا صاحب وي نو دا خو ټیک ته چې لکه کم لکه پروفیشنل لایف کې هغه تراشي هغه پروفیشنل لایف ونی سي او طرف ته خو چې بیا کمال ته نور هم ډیر قابلیت خلک چې سیمپل لته کې ماسترز کړي یا داسې سکړي او لته ایکسپیرینس دا غني هغه چې دل تراشي نو بیا لکه غریبانان چې یو اډ جاب لکه کچر ته په سٹور کې یا لکه ټیکسی لا یو شیبل څه دا سیزن شروع کی او هغه چې کم هغه لکه ټول مر خپل ایجوکیشن لور کړی تعلیم لور کړی کاغذ پاڑس کاله کشل کاله کتل لس کاله نو قسم لا زایه شي کلچر شاک مو ته ملو شي دلته بالکل وبو بدل شي رہنا سہنا بدل شي تک بدل شي ارس بدل شي هغه ویریږي بالکل او کچری دا د برټش کونسل په چې سیرا غیلی نو ریوتا خمسدار گائیډ لائن ور کړی او غراوی د دې ته پارا جی لکه زماوس یو ز لک د هډ اف ډپارټمنټ دا علاوه دلته ز زما تعلق د پیرسن سره دی جی جی ایته ما یو ریکوست کړی دی اوس
واغی کنسیڈر کئی لگیا دے چیز منگا کے پی کے کی گورنمنٹ سیکٹر دا پارا کز لیول 3 کوالیفیکیشن فری کوالیفیکیشن انٹروڈیوس کم دا کے پی کے گورنمنٹ سارا نو تاسو زمانہ دا رجسٹریشن فیس چکم 235 پر سٹوڈنٹ دا ماخلی پاؤنڈز پاؤنڈ چی دی دا ماخلی زبا دا چی دے ال تکی دا سٹوڈنٹانو تا فری رجسٹر کم تاسرا او زبا ال تا دا ایڈرس کالج نا آغا کسان چی کم کوالیفائیڈ کی گی لگیا دے جی جی آغا بزال تا بوزم آغی تا با دا دا درے میشتو سلو میشتو ٹیچنگو کی او دا با دا دی یو کے بیس کوالیفیکیشن باغی تا فری سرٹیفیکیٹ یا ڈپلوما ملوشی زبردست نو کچر بیا سوک رات لو دیکھوا جی نو دی سر با اگے تا دا انگلش سے مسئلہ نہیں اگے تا با دا نور کوالیفیکیشن نو چکل ویزا افسر اگا گوری چا دی سر کم از کم یو کوالیفیکیشن بیک گراؤنڈ دے نو اگا با ایچ سن چھ دجنو دا خو بیسیکلی سنگ دا خو یو دا کمرشل بیسڈ ادارہ دا کنا جی خو دا دی سر بی ٹیک کوالیفیکیشنز دی جی او بی ٹیک کوالیفیکیشن سر اوز دی سر درست یو لس کال سر دا غیم دی یو ډیر خطالوک ما دی سر جوړ کړی یره جی مونږ پلار را روان تاسو دا بی ټیک دا او وب دا مرس کې خبر را لاله نو زمونږ یو ملګری و غی مونږ ته لکه فون وکړ غی ته شاید دا ګورنمنت چه دی انټروډوس کړي دا سیس دا ټیکسی ډرایورز دا پارا یا چا دا پارا نو که تاسو ته دې بارے کې لکه مونږ معلوماتي چې دا بی ټیک کورس شه دی دا سره وخت کیږي او دا د کمې دارونه کې دی شي دا دی چی بشتر ٹیکنیکل کاؤنسل ورته دی توي جی دی سر بیچلر ٹیکنیکل کاؤنسل ورته وی دی سر مور دین 200 کورسز دی ہا جی دی سر ایمبرڈری کورسز شتا دا باربر کورسز شتا دی سر دا سویپر کورس شتا دی سر دا ایرونوٹیکل انجینئرنگ شتا دی سر دا ٹیکسیز ارس کورس چ دی غواڑی دی جوانس ضرورت نو جی دی غواڑی تر دو کالو پوری پنځه کالو پوری کورس شته دی او په ډیر نومینل چارجز باندې صحیح مونږ با لکه ایز ایجوکیشنست مونږ با غی سره ډیر هیلپ کو که څوک دا کول کورس کواړي په غی سره نو زمون کالج ته راتلی شي مونږ با پروفیسر صاحب ان شاء الله زمونږ خبره با دا بریک نه بعد څنګه تاسو ته پته ده چې مونږ یو شارټ د می طرف ته بزو نو ان شاء الله دا بریک نه بعد به بیا واپس راځو ناظرین نو څنګه چې تاسو ته مو وي چې دا پروگرام چې دا تاسو د مسایلو د حل کولو د پاره دی دا یو پلیټ فارم دی تاسو مونږ خپل کالو کوي کس قسم کوشنې د بریک نه بعد به مونږ بیا تاسو سره موجود یو نو تر هغه پورې تاسو مونږ سره موجود یو اگران ناظرین او خوږو کتونکو یو پیرا بیان امروز خان یوسفزئی د واکپینه باد تاسو ته خوش آمدید په دې پروګرام کې وای زمونږ نمبر چې د ټلیفون نمبر هغه به تاسو ته په سکرین باندې راځي او زمونږ یو دوه ملګرو شاید د کال ټرای وموکړه که کال ستاسو ډراپ شوی نو اوس لاینونه صفا دي تاسو بیا د کال ټرای کولی شئ که د پروفیسر صاحب نه پروفیسر جهانگیر صاحب څنګه چې تاسو ته مو وایي چې د هغې 15 کاله تجربه ده په ترس درس او تدریس سره هغې چې دي نو هغې دي پکې په درس او تدریس کې هغې موږ سره موجود دي او هغه چې د تاسو سکه سم د دین علاوه مونږه چې کم په بریک کې په دغه کې مونږ ته نورم داسې معلومات شو چې هغه ست زمونږ د پښتنو رونو د پاره ډیر زیات په کار راتلی شي پروفیسور صاحب زمونږه زیات تر پښتانه چې کم دی هغه چې راشي کډ افغانستان سره تعلق ساتي کډ پښتونخوا سره تعلق ساتي نو هغه پښتنو رونو زمونږه هایلی ایجوکیټډ کسانی هغه چې دلته کې راشي نو هغه لکه د شاید د پیسو په چکر کې یادار سره په چکر کې هغه نه خپل لارې راشي چې کم تعلق مونه غی کړي هغه په شابه باندې پریک دی نو تاسو به هغه له سم مشوره ورکوي بل تاسو یو خبر وکړه چې تاسو صدا سره ریفرنسز اون پرووایډ کوي چې دې کسانو ته د ایجوکیټډ لکان دی او سټیټس وسره شته چې هغه ته په ډیر ښه ځایونو کې تاسو چې ډیر خلکو سره تاسو مدد وکړو اینن سبا په ایمیګریشن کې جاب زمونتل هغه چې په پولیس کې جاب زمونتل ای په نورز دا کې نو په دې تاسو لک پلیز مونږ سره خبر وکړي چې دا څنګه چل دی او دا څنګه دغه مې نمبر خان صاحب کلا چې دلته سټوډنټان راشي نو یو خو زمونږ ډایرکټ سټوډنټ چې آی ته مونږ سبق خولی آغا مو پی جنو جی بعض دې سټوډنټانی چې آغا زمونږ د پاکستان وی او خاص کر پښتانه وی 400 وی جی خو چې زمونږ د پاکستان وی نو د آغی د پاره یو ریفرنس دی ضروري ایون یا دلته ورته کورم سوګ نه ورکې جی یا په بانک کې وته سوګ اکاونټ نو کلا وی یا چې د آغی ته جواب نه ورکې جی نو آغی د پاره ما یو ایز ا والنتیر دا شی شروع کړی دی چې دې ما کنټاکټ کی جی زبا غو لګ داغي اسسمنت کوم داغي د انګلیش چیک پکم داغي چې د نور د علم وګورم شاید دې سره ریلیونټ کوالیفیکیشن شته کنه جی نو ان شاء الله زو ته بیا غي خپل یو ریفرنس ورکم او په هغه ریفرنس باندې بیا کی زما ټلیفون ایمیل دغي ها خلک به ما کنټاکټ کی نزد داغي او قسم سره ذمہ دار جوړ شمه او ماشاءالله ډیر زیات سټوډنټان زمونږ بدی باندې چاغه ز پیجنم
چې زما ډایرکټ سټونټانو یا زما چې دی هم داس انډایرکټ سټونټانو چې هغه ما اسسمنت کړي ماشاءالله په خزینو کې تلی دي نو ستاسو د پروګرام په وساتت سره زه دې ټولو ته وایم چې چرې دا دغه ان شاء الله تاسو سره دې کنټیکټ وکړي زما ایمیل دې واخلي ان شاء الله موږ بداري هرکو څنګه چې تاسو ته پروفیسر صاحب وي چې که تاسو غواړئ چې د دې د سروسز نه سکه سم فائدہ اوچته کوي او تاسو ته یو لار داسې کونسلنګ لپاره د مشورې لپاره یا داسې نور څه دغه تاسو امداد پکاري نو پروفیسر صاحب موږ سره موجود دی نو د دې ان شاء الله تاسو موږ ته چې د زموږ په فیسبوک پیج باندې یا د اسلام چینل په ذریعہ باندې تاسو موږ سره رابطه کولای شئ تاسو موږ د پروفیسر صاحب ډیټیل تاسو ته درکو نو ان پرسن که تاسو غواړئ چې د سره ذاتی ست رابطه ساتیرس نو پروفیسر صاحب سره تاسو دا غی بارکی رابطہ ساتلی شی ک تاسو کسم کوسچن کول غواړی نو لائنو نو تاسو تکولاو دی تاسو مونږ ته فون کول شی جی بچا صاحب ته دغه مې تاسو کو شی ایجوکیشن پالیسی خو لګ دلته کی چینجز وخت په راضی او څنګه جو سترغلی دی تو سټوډنټان د نن سبا مسائل هم دی ایکسټنشن کې مسائل ایڈمیشنز کې مسائل دی فیسونه دا ټول دی نو چې کوم راغلی یا غوراغلی باقی چې کوم خلک کوشش کوي د پاکستان نه یا نور ملکونه نو مطلب هغه له راتلو طریقه او دغه خبره چې هغه له بسس اس کې راتلل پکار دي هغه ولې سره تاسو وایي دا خبره ده د دې سره اټکول غواړم تاسو به جواب د ټول یو ځای ورکړي چې هغه دي کوم پرابلم کې نه زموږ زیات تر کوم سټوډنټ راځي نو هغه تاسو ته پته ده چې اکنامیک مایګرنټ سومي نو آیا اکنامیک مایګرنټس یو خو چې کوم جنون سټوډنټس دي دې لپاره دا مشوره چې لکه خو تاسو اولرېډي وې چې لکه برټش کونسل او د دې سیزنو په ذریعہ باندې خو چې کوم اکنامیک سټوډنټس دي آیا دا غي د لپاره دا یو خو وخت چې دلته راشي او کنه هغه ته تاسو تجویز ورکوي یو کې خو جی زه خو یم چې چاله اپورچونټي ملایويږي دا غي دا تعلیم د لپاره خو راشي خودی دی کوشش دا کی اول سروے کې چې پرایویټ کالجونو ته دی نزي بل چې پاغي بيزي نه لګي کاري ته څوک دا وي چیرې د دې په پرایویټ کالجز باندې به لګي اغه تب نه کی ول چې ګورنمنت ناغي ته ور پرمیشن ورکړي نه دا غې د ویزه لګول څه چانس شته نن سبا د ګورنمنت کالجونو باندې دا پابندي ده چې پاغي کې باندې کار ورکو او نه وته ایڈمیشن ورکو نو بیسټ طریقہ دا ده چې انټیلیجنټ او اکنامکس کې چې تاسو ول دا سټوډنټ دی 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 کوشش وکړي چې یونیورسټیز ته دی اپلای وکړي ډایرکټ او نن سبا الکان دی ډیر تکړه دي ور سره ویب سایټ وی زب سره تاسو ته خالي دا ویم چې کله دی یونیورسټی ګوري نو کدی په لندن کې غواړي نو اوم دی الفابیټیکل آرډر وګوري که په ګلاسګو کې ګوري که په سکاټلند کې نو یونیورسټیز دی په کې خالي ولي کې الفابیټیکل آرډر نو ټول به وګوري د خپل چوایس په پیژ شپږ یونیورسټی دی وګوري اغه له دی ایمیل وکي او دا پروسس دی تقریبا د خپل کوالیفیکیشن شپږ میاشتې مخکې شروع کی کچر یغه ستمبر ته راځي چې جون پورې داغي ارسه شوی کچر یغه جنوري ته جنوري سیشن ته راځي چې په اکتوبر ستمبر کې داغي ارسه شوی نه دی منډه وي نه دی حاصل کی او په خطرې کې سره دی غیر راضی یونیورسيټي دا کیږي کچر خدا نه خواسته دی یو سټوډنټ ویزا نه لګي نو اغه تینا یو نومینل چارج لګا 50 پاوند ایڈمنستریشن چارج دی ټول ورته واپس ورکي صحیح او کچر هغه د ایجنټ په تور باندې راشن او ټول پیسې ضایع شي نو دا یو زموږ په تاسو مطلب دی یو خدای چې په یونیورسيټي کې به ته مطلب دی چې د جابز اپورچونټي هم ځي او دای پی سی باندې کې ریکس ریس بردنی بالکل او بلدار چې هغه چې کله یونیورسيټي کې هغه سبق وای هغه ته به فردر ایجوکیشن کې د سکالرشپ ډیر زیات چانس شي ول چې یو سټوډنټ استاد وګړي چې دا زما ډیر خو سټوډنټ ته هغه ریکمنډیشن ورکی په سینټ ته هغه هډ اف ډپارټمنټ چې دی هغه ته سکالرشپ ورکی موږ سره دلته یو مثال موږ سره یو سټوډنټ دی جی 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 چې دا هغه مطلب دا ډاکټر سلمان دی موږ سره جی او هغه پسترګو باندې وړون دی جی خو هغه د یونیورسيټي په سکالرشپ باندې راغلی ماشاءالله زه به دا عوام ته په پښتون دی ها جی ماشاءالله او هغه زما په کالج هغه دې سره یو کار ملاقات کې یو ملاقات پروګرام ته راول ان شاء الله هغه زما د کالج د بیسټ ټیچرانو کې نن سبا کیږي زبردست چې هغه خپل پروجیکټر هم استعمالي جی مکمل وړون دی او هغه خپل پروجیکټر استعمالي جی اغه ټول ته ټیچینګ هم کوي اغه ګروپ ډیسکشن هم کوي اکټیویټیز هم کوي اغه د یونیورسيټي په سکالرشپ ته او په پاکستان په سټوډنټانو کې واحد دا یو ریکارډ دی چې هغه په درې کال کې پی ایچ ډی کوي ولې چې هغه د یونیورسيټي په سکالرشپ باندې سره غم نه چمتو کیږي ماشاءالله او ماشاءالله هغه په خپل راضی شي په دې ټریننګ کې ډیره د خوشاله خبره ټرین کې راضی ټرین کې راضی او دا لازم به د پروګرام ته موږ سبق یې هغه زموږ په کالج کې یونی میډیا ماشاءالله او دا غي ریکمنډیشن کړو ډاکټر رضا چې کلم سر پروفیسور وغلاړو او ما دې واغستو ماشاءالله دا نن سبا دا غي په کلاس کې 55 سټوډنټ وی یو سټوډنټ هم چې دې اغه نزي او هغه دومره ماشاءالله په خپل سبجیکټ کې دومره یو
هغه سپړه وای چې هغه جې بزنس سټډیز کوي هیومن ریسورس مینجمنت ټیچ کوي زبردست خو هغه ما او دانه چې هغه موږ سده چې هغه موږ پروپر انټرویو کړو جی باګه د هیومن ریسورس باندې موږ کړو بیا د هغه موږ پروګرام لیډر سره کینو بیا ډایریکټر سره بیا سټوډنټ هغه ډیمو شو هغه نه پس به موږ دا واغستو دا سينه خو هغه پورا پروسیجر نه پروسس نه تیر شو خو هغه د یونیورسيټي په سکالرشپ باندې دا موږ د پاره یو غټ مثال دی زبردست چې سوق دی مازوري شي نه دی مازوري نه او بچ کم دا بنا دی هغه دومره تکړه سړی دی چې هغه ته زوی ما کزه دا ستاسو دا هینډ اوټ زور کې مجیتا سو تقریبا کوئی زبې پخپلا ورکم هغه دومره خدار سړی دی چاغه ورکی خپل طریقې سره کوي خپل د چاو ک خپل غزي ته رسي خپل هر څه خپل ډاکټر صاحب مونږ پروفیسر صاحب واپس راځو دا خبر به دې زه نه همغه څنګه چې تاسو ته پته ده چې د ایجوکیشن دا موضوع چې اکثر د خلکو چې یو خوشک موضوع ده نو مونږ غدا غختل چې په دې کې مونږ نن یو تاسو څنګه مونږ خپل طرف نه یو نظم دا کو نن چې کم زمونږ نظم ده هغه مونږ یو مزایه نظم د ظفر خان ظفر صاحب راغست ده چې ډیر خوندور نظم ده زما خپل ډیر زیات وخت نو مونږ چې تاسو سره مغه شیر کو نو مونږ به خپل نظم طرف ته ځو ستړي کې ګلو رازا رازا که خر ګاډي کې سوري ګلو رازا رازا لو رازا رازا لو رازا رازا لو رازا رازا خپمینا به مجمع ته دواړه ناستیو پمینا به مجمع ته دواړه ناستی د خیرات نه چې خبرېږي نو راجا نو راجا راجا نو راجا راجا نو راجا راجا د سرو زرو کالې نشته زما وس کې دا داسې ګپ لګو مګورې د سرو زرو کالې نشته زما وس کې دس روزرو کالی نشت زما وز کی حکم دا سناوی کی گی نو رازا رازا نو رازا رازا نو رازا رازا نو رازا رازا لاندی گاڑی کی خوزید ناستی نشتا لاندی گاڑی کی خوزید ناستی نشتا بر چت تک راخی جی نو رازا رازا نو رازا رازا نو رازا رازا سلور خویندی او دو میندی می پکور دی دام زاسی گپ لگو مو سلور خویندی او دو میندی می پکور دی سلور خویندی او دو میندی می پکور دی کجنگونو تٹیگی گی نو رازا رازا نو رازا رازا نو رازا تا نمخ کی زمادری خزی موجود دی تا نمخ کی زمادری خزی موجود دی تی دی راکی وڑی سی چاہا تا نمخ کی زمادری خزی موجود دی تا نمخ کی زمادری خزی موجود دی سلو رما کا جوڑی گی نو رازا رازا نو رازا رازا نو رازا رازا آخری شعر دی زما زما زستړې شوم خپل موجه کړم نو شاعران دي کنه ما خو کته زما خو خو خنشوي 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 کني کتا می ودی ګل ناظر
نظرینو تاسو دا خوندور نظم واورید او ما خو کته چې ما خو خنه شي کني کته می واده ګن رازا رازا نو بارل څنګه پروفیسر شاست تاسو دا نظم خوښ ډیر مزیدار او ډیر خوندور نو په پښتو ژبه کې ډیر خوند کوي جی بلې چې د مدر ټنګ یو ډیر زبردست کردار دی بده کې ډیر مزیدار او ډیر مزه چې دا واورید جی ها پروفیسر صاحب مونږ خو خبرې ترې ډیر دی او ان شاء الله زمونږ دا پروګرام جوړیږي چې کله شي او پیر به مونږ تاسو بیا هم په نور پروګرامونو کې لازم او تسلسل به ساتو او تاسو برا غواړو خو زما چې کم تاسو نه یو بیسک کوېسچن چې آیا چې کم دغه اوس په پاکستان کې چې کم په پرایویټ او په ګورنمنت سکولونو کې پای خو څه خبره هم شو خو آیا دا نصاب چې کم دی نو دا تاسو څه وایي لکه اوس په یو کې کې مونږ ګورو نو تر یو خاص لیول پورې نصاب تقریبا ټول یو دی نو هلته کې د پرایمري یا د میډل لپاره چې کم نصاب دی تاسو څه وایي چې دا یو کېدل پکار نه دي نمروز خان صاحب بالکل یو ځای پکار دی او د دې لپاره چې کوم ټیکسټ بک بورډ دی هغه خپل ډیر کوششونه کوي خو په هغه کې پرایویټ کالجز هم اوس تقریبا ایکول لګیا دی برابر یو رنګ نصاب راولي یا کې کدی برابر نکی دا شي جی نو بیا هغه سټوډنټان چې کله به کالجونو ته راځي هغه بیا ډیر زیات شاته پاتې شي او پرایویټ کالجونو کې صرف پرایویټ سکولونو خاص کر د پرایمری لیول باندې چې کوم دی دا نصابونه خي دغه خي اغه پیرنټس پیرنټ لرننګ ورته وی اغه او اغه څه دومره خاص نه د دې په برعکس باندې کوم زموږ ګورنمنت سکولونو کې چې کوم نصاب دی ډېر خده ډېر دغه دی او ډېر معیاري دی او اوماغه به لینکي کې زموږه سیکنډري ایجوکیشن سره به ټرشي ایجوکیشن سره نو زه به دا د ټیکسټ پر بورډ ته هم دا ایڈوایس کوم چې تاسو خپل زور واچي په پرایویټ ادارو باندې چې دې کوم د مونټسوري وی ادا وی ټیک ته چې انګل او په ګورنمنت سکولونو کې د انګلیش بالکل کمپلسری کی خو څنګه چې د اردو کمپلسری دا او دا غي معیار دی لږ زیات خاص سوالی چې د کمپلسری از ا سورس اف لرننګ او کنا از ا سبجیکټ از ا سورس اف لرننګ لکه ټوټل تاسو چې ټول نصاب چې کم دی هغه دی انګلیش کې شي انګلیش کې دی د سیکنډري لیول باندې شي خاص کر چې څو کملکان ما کتلی چې کملکان په ساينسز په اردو کې وای هغه ته بیا په دی کله چې ګورنمنت کالج شي آر یو کالج شي کې ټول نصاب په انګلیش کې دی جی نو اغه ته بازي ټاپک 50% انګلیش کې شي 50% شي نو زه اغه ته به هغه چې کم بیسیک شیزونه دي هغه به ورته بیا هیڅ مسله نه مسله باندې یکدم چې دی د اردو نه انګلیش ته راشي هغه ول بیا ټرانسلیشن کوي بیا دا غي په مطلب ځان پوي بیا غي ګایډونه علي بیا غي زیټیوشنو پسې غي پسې نو ډی ټایم ځای کیږي پروفیسر صاحب دلته کې یو بل ارګومنټ هم روان دی څنګه چې تاسو پته ده سپریم کورټ اف پاکستان چې ویلیو چې لکه دا تعلیمي نظام ټول په اردو ژبه کې یا سرکاري ژبه د ټول اردو شي یا چې کم لکه مسابقه ولا امتحانونه دي دا ټول چې دین په اردو کې دي شي نو تاسو د دې بار کې سوای چې آیا دا ممکن ده او که ممکن نو سره وخت کې به دا ممکن نمبر خان صاحب دا یو ډیر عجیب غون ته ټاسک ته بدی باندې ډیر ټایم لګي ول چې موجوده نظام دا غي کنورژن باندې ډیر ټایم لګي جی او دا غي معیار او کچری ګورنمنت ته بدی کې څه فائدہ وی ول چې موجوده سمره تاسو سمره کمپټیشنل ایگزام دی ټول په انګلیش کې دی کاغذ سی ایس ایس ته کا پی سی ایس دی ایون ان سبا ټیچر هم چې کم دی هغه په پی سی ایس ایگزام کې کینی هغه هم د ان ټی ایس په ایگزام هغه ست په انګلیش کې دی نو هغه کبه تاسو اردو کې کوي نو به بډی ټایم بدی باندې لګي مطلب دا دی چې او پیرلل دا سیستم پکار دی چې چې یو طرف ته خدا لکه اوم چې د اردو ته د ټول سیزن کیږي او دا سه بیا ګریجوئلی دا چې د یو حد له ورسی کاردار جی چې دې سره کوم یو سپورټینګ کلاسز وي پکا پروفیسر صاحب تاسو دراتلو ډیر مننه څنګه تاسو ته مو وي چې دا وخت داسې زرتیر شي چې موږ ته پته مونږ لګي او ډیر خوندور خبرې وي ډیر معلوماتي خبرې نو ان شاء الله موږ به دا کوشش کوو چې دا سيزونه به موږ په بل پروګرام کې هم ډیسکس کوو او ان شاء الله موږ به بیا تاسو سره اړیکه وکړو دا مطابق او څنګه تاسو ډاکټر سلمان یاد کو هغه سره به موږ اړیکه کوو ان شاء الله به موږ زموږ مل مسؤل تاسو به سره راځي او ډاکټر چې تاسو کوم انګلیش ډاکټر ګوزلینګ چې دی ګوزلینګ نو هغه موږ جی نو هغه به موږ کوشش کوو چې راوړو د پروګرام ته او ان شاء الله موږ به سره په ایجوکیشن باندې لازم داسې ډیسکشن کوو خو دې پښتانه هغه یو قسم سره ولې زموږ په خوره کې دغه شی نو موږ به ان شاء الله تعالی ډاکټر صاحب پروفیسر صاحب په بل پروګرام کې لازم غوښ شو ناظرینو دا موږ سره پروفیسر جهانگیر خان صاحب مونږه د دې دراتک ډیره مننه چې د زموږ پروګرام ته رااله صدر بچا تاسو هم دراتک ډیره مننه او ان شاء الله تعالی په نوې پروګرام کې بل پیرا به موږ یو پیرا بیا چې ده نو تاسو سره شامل یو د یو نوې موضوع سره کوشش وکړو چې کم پښتنو ته مسائل دي کدل ته دي کال ته دي چې دا ټول موږ په دې پروګرام کې راغون کو ډیسکس کو سم مسائل حل راو باسو تر هغه پورې خپل خیال ساتئ
او تاسو به ان شاء الله مونږ بیا په بل هفته کې تاسو سره په دې وخت باندې موجود یو. نو د الله په امان او خپل خیال ساتئ.